نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دیو مسلمان پا بل مسلمان شپق حقو ندی مسلمانان چی خپل منس کی جن تیرے اسے گی نو حدیث پاک کی راضی دا سے جن بتیرے لکہ دیو بلڈنگ او دا آبادے پشا یو آبادیو بلڈنگ پا یو بل باندے کلکی ستن کی دا پا دے لان دے سک لکی او با لان دے پا برک لکی دا آبادی دا جماعت تاسو تا گورے هر یو د دې آبادې جز او هر یو دیوال او چت او غاړې دا په یو بل کلک دي یو بل سره خښتې نښتې دي یو بل له لاسونه ورکړي دي دا بلډنګ جوړ دی که دا یو دیوال تی ووت بلډنګ به ختم شي که دا ستن تی ووته بلډنګ ختم شو که ځمکه کمزورې شوه بلډنګ به غورځېږي او که بره چت کمزورې شو بیا به بلډنګ نقصان شي دقرنګې مسلمان له پکار دی اذا مسلمان یو بل سره داسې جون تیر کی چې یو بل کې دنه لاسونه ورکړي یو مسلمان د بل مسلمان نه ځان جدای صاحب نکي یو بل حدیث پاک کې راضی نبی علیہ السلام فرمایي وی دا ټول مسلمانان د داسې شي لکه یو وجود نه یو وجود یو ګوته چې خوږیږي ټول وسره درد دیږي که په غاښ درد شي ټول وجود درد دیږي که په غوږ درد شي ټول وجود درد دیږي که په ګوته دل شي ټول وجود دردېږي که په سترګه دل شو ټول وجود دردېږي او خوب نه ورځي ټول وجود نه دارنګې چې په یو ادنا مسلمان د دنیا په یو ګوټ کې هم تکلیف راشي پکار ده چې ټول پېو دردېږي دا خو د مسلمانانو خپل منځ کې سره یو بل سره کم حقوق دي او تعلقات دي بیا په خپله کلي کې او په خپله محله کې په یو بل یو څو حقونه دي نو ما چې کوم حدیث درته ولوست دې کې د یو شپږو حقونو ذکر کړی دی دا نه چې ګنې دا شپږ حق دی او نور شته دی نه دا شپږ هغه حقونه دي چې دا لوی حقونه دي او زموږ د معاشرې سره ډېر نږدې تعلق دی او که په دې شپږو حقونو مسلمان عمل وکړي نو معاشره به ډېره ښایسته شي ښکلې شي او ورورولي به پکې جوړه شي نو نبی علیه السلام فرمایي للمسلم علی المسلم ست حقوق د مسلمان په مسلمان شپږ حق دی هر مسلمان په بل که خپلې دی او که پردې دی که رشته دار دی او که دوست دی خو د مسلمان په مسلمان شپږ حقونه دي لومبی حق څه دی یسلم علیه اذا لقیه چې کله دې ورسره میلاو شي نو سلام به پې واچي یو بل ته به ووایي السلام علیکم ابه جواب ورکي وعلیکم السلام دا لومبی حق شو لومبی سلام اچولې چا دی لومبی سلام حضرت آدم علیہ السلام واچو چې کله آدم علیہ السلام خدای پاک په جنت کې پیدا کړ نو د فرشتو یو ډله وه نبی الله ورته وفرمایل وی ورشه په دغې ډلې سلام واچوه وی الله څنګه سلام پې واچو وی داسې ووایه چې السلام علیکم ورحمت الله وکې ده چې هغې څه جواب درکوي نو حضرت آدم علیہ السلام لاړ او داغې فرشتو په ټولګي سلام واچو وی السلام علیکم ورحمت الله فرشتو ورته وی وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نو الله آدم علیه السلام ته اعلان وکړ وی دا ستا او ستا د بچو یو بل سره ستړي مشي دي یو بل سره چې بیلاوېږی داسې به وایه زه یو بل سره دا ستړي مشي کوی نو لومبی سلام آدم علیه السلام واچو په فرشتو او فرشتو جواب ورکو او زموږ د پاره دا ستړي مشي شو چې دنیا ته آدم علیه السلام راغی نو بچو به همدقه چل کو السلام علیکم ورحمت الله بل به وایي وعلیکم السلام ورحمت الله دا زموږ آداب دي د یو بل د ملاقات او د مسلمان په مسلمان د سلام دا حق دی معنی څه ده انګریزان وایي ګوډ مارننګ گوڈ ایوننگ سار دے خشا او بیگان دے خشا سار دے خدے او بیگان دے خدے اگی دا الفاظ ہوئی منگ لگورا سلام دا سے جیب دے السلام درے مانے دے اور اما اسا نور ام لکلی دے خدا درے غٹے مشور مانے دے یا خود السلام دا خدے نم دے قرآن شریف کے اللہ فرمائی السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر نو سلام دا خدای نوم دی نو السلام علیکم اے السلام معکم خدای دې تاسو سره مدد وکړي الله دې مرګ لري شه
تمرخ کلی معنا لري. السلام علیکم دا طالبان پیگی یو حرف جر دا بل پا معنا مستعملی گی. السلام علیکم اللہ دی در سروی، اللہ دی مددو کا، اللہ دی ملش. بلا معنی صدا سلام پا معنا دا سلامت یادی، سلامت اللہ علیک، خدای دی سالم و ساتا، اللہ دی افاظتو کا. دا اللہ افاظت صدی خدای دی دا بدن افاظتو کا، اللہ دا مال افاظتو کا، اللہ دا بچو افاظتو کا، اللہ دا دین او اللہ دا خاندان دا طول افاظتو کا. گوری یو پوٹے گن دی جملہ دا دریاب پا کزکی بندی سم رڑی را فیدہ ورکی. دریم امانے صدا السلام علیکم علکہ زما دا طرف نگوری تا تا سلامتی دا خا تا تا ضرر نرسم، زمان سالم سلامتیا، نہ با پجب ضرر در رسی گی، نہ با پلاس در رسی گی، او نہ با پیشارہ در رسی گی، او نہ با پخت و کتابت و پا موبیل و پا ٹیلیفون سے نقصان در رسی گی. سمرخ کل معنی شوی خدای دی ملشا اللہ دی مددو کا، دا خدای سلامتیا دی پتاوی، او زما دا طرف نمت محفوظ و سالمی تا تا بس نقصان در رسی گی. دا دا سلام معنی شو و رحمت اللہ دا خدای رحمتو دی پتا نازل شی. سمرخ کل معنی او دا خدای برکتونه دی در باندې نازل شي. برکات څه ته وایي؟ چې لږ شي به ډېر خیر پکې وي. برکتونه چې نازل شي عمر به دې لږ وي، فایده به درنه خدای ډېره مخلوق ته ورسوي، مال به دې لږ خیرات شي، ثواب به ډېر وي، بچي به دې کمی او خدای به درله پکې ډېر لوی خیر واچوي. دا برکتونه شو. نو څومره ښکلې معنا شوه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته، کدا وی ډېر ښه ده. قرآن شریف کې الله فرمایي اذا حييتم بتحيه فردوها، کتا تاسو السلام علیکم وای نو تاسو وتا فردوها وعلیکم السلام. او یاد اغینا بهتر وتوایا اگر السلام علیکم وای تو وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. دا سلام دا مسلمان هر کلی دی. یو سلی یو نیک سلی پلار روانو، یو ماشوم جړل، ګوره په ماشومانو به م سلام اچي. د نبی علیه السلام مبارک طریقه دا ده، هغې خو په حدیث شریف کې فرمایي چې کشر دې په مشر سلام واچي او ښځه دې په سړي سلام واچي، مرتبه کې کمه ده. او چې په لاره څوک تیریږي او څوک ناست دی، دا تیریدونکي دې په دې ناست باندې سلام واچي، امیر دې په عالم باندې سلام واچي، او شاګرد دې په استاد باندې سلام واچي. دا طریقه شو. لیکن یو بل حدیث پاک کے رازی افش السلام، وی سلام خور کے دیر جاتے خور کے. نو علماء دا غی مانا لکی جتا ناس دے و پتا سوک تیرے گی، حق خدا چے اگر سلام ہوا چے خطب پی مخکشا زمکنہ والا آواز ورکا السلام علیکم ورحمت اللہ. او ما شمل پکا دے چے پا مشر ہوا چے خطب پی مخکشا السلام علیکم ورحمت اللہ. ما شمان و بنبی علیہ السلام سلام مچو. حضرت انس وی ویزا پا عمر کے خو کشروں یو ذر رازم بنبی علیہ السلام ترا مخا مخشوں، وی قسم دے زمانہ مخکشو او ماتے السلام علیکم ورحمت اللہ، کشر دے رامان دے مخکش خدا با پسلی چای سلی دے ور مخکشی پا خدا دے واچای. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چی نبی علیہ السلام با کور تراغی نو پوچھتا واز بے السلام علیکم ورحمت اللہ، او زی او زل بیمار امنا جوڑو نو راتبا او پا ما بے سلام اچو السلام علیکم ورحمت اللہ کیفتیکم، پتاسو دے سلامی طبیعتم سنگ گلے تخذینا تپوسم پا بیمار ہے کی کولشی او پخذ سلام مچو لی زمان پختانو خو پخذ پا سلام شرمی جی پخذو با من سلام اچو ولی خذ کسی چل دے سلام خو دعا دا تام متدعا اکر ابا مدتا دعا اکی سبدا خبر خونا دا. بلکہ مسئلہ دا دین دارا چھے کورتا ننوزی چھے اس سوک پکی نہیں نو بیام سلام واچوا بیا بسوے بعض علماء وی السلام علیکم وایا کی دیش پیریان بھی فرشتی دی پاغیستا سلام شو دا سان. او بعض علماء وی چھے دا سی وایا السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین، نا که تم رانی او عباد اللہ الصالحین دا خدای نیکان بندیان پاغی کی فرشتی مرانی کور کی خو فرشتیش تکن دا سی وایا. نو پا ما شمانو با محضور پاک سلام اچاو نو دا نیک سلی پلا را تیرے گی او ما شم جارل زان لناستے و جارل او طبیعت ادا سے برابر نرے.
اوس دا سړی وای چې دا ماشوم په دې لار په غاړه ناست دی، نور وان هلته لوبې کوي لګیا دي، منډې تړلې وای، نو په دې ماشوم سلام واچوم او که نه؟ دې خو په ما ناچه، د ده خیال دی چې ناچه، او که زه پې واچوم نو دا خو ماشوم دی او جاړي، هسې نه چې ته کنځل راته ونه کړي. وړو سره خو شیطان ملګري، کنځل راته ونه کړي، څه بل څه راته ونه وړي. زه راشه په سنتو عمل کوم، د نبي علیه السلام سلام پې اچوم. چې دې څنګ ورغی ماشوم جاړي سترګې مږې، دا نیک سړی ورته وایي وایي السلام علیکم. ماشوم ورته څه وایي؟ وعلیکم السلام ورحمة الله وبركاته. خشت جوابي ورك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إذا حييتم بتحية فأحيوا بأحسن منها أو ردوها. يتاتسوا قوي السلام عليكم ندى أغين أخكلي وتوايا. ردوا أحسن منها فحيوا بأحسن منها. اغا السلام عليكم تبعي وعليكم السلام ورحمة الله وبركات وردوها يا خير ما غوتوا. اما شمتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دانيك سلي وعالم دي خو بيشو جي ما شم خو خيار دي او دا سلام پا داب و زمان خب ويگي كل جواب اراك نواتاو دريد في بچه انور ما شمان لوبه كي تاغي سر لوبه ولي نكي و خيار خو يه دا سلام جواب دي رئ مزيدار راتا نو چه و خياري دل تجعل لوبه ولي نكي اما شم راتا سوي بي كاكا جي من خده لوبه لا پیدا کري لوبه بكو او ما شم خو نورم پتاو لگي دا و خيار ولي بچه صلا الله پیدا کري عبادت لا پیدا کري جدا خده عبادت تو کم او فورا راتا ما شم دا قرآن شریف آیا توي چه اللہ قرآن شریف کی فرمائی وما خلقت الانس والجن الا ليعبدون. اللہ وی چه ما خو انسان و پیر عبادت لپیدا کرے لخو عبادت لپیدا کرے او ما شم نورم خبر اردکلا کاکا جی دا دمر اسمانون چه خود پیدا کرے او دا زمکے پیدا کرے او دا دریابون و نهرون دے منگ لپیدا کرے زمنگ دا فیرے دا پا او بو که زمان فیدہ دا منگ لخود پیدا کرے او سمندر دریاب که زمنگ فیدہ دا میان کبان دی پکی وریست جوڑی گو پا مونگ بارانو نکی گی او دا اونی بوٹی دا مونگ دا فیده دا پارا او دا حیوانات ټول خدای پاک دا مونگ دا فیده دا پارا پیدا کرده دی نو مونگ او مونگ سل پیدا کرو دا خپل عبادت نو که دا قیامت پر از خدای دا مونگ نتا پوسو کی که ما دومر نعمتو نتا دا پیدا کرل چیتا دا مونگ عبادتو کی او تا بیام دا مونگ عبادتو نو که مونگ با خدای لسه جواب ورکو ما قی گوری رونم دا سن. الله قرآن شريف فرماي أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. تاسو تخي على ما تاسو بس بيدا سلب لو بتوكل فوتبال كركت لا ولي بال من دترل دي لا بيدا كل شيء بدل لو بيبكى ورزش بخبل زي أو حق ده بدن بتاع شيء تورزش هو كده واقف يا دعير دكولش او کرکٹ او فوٹبال نه دیم څوک لمنه کوي کده ورزش په خیال کې نو بالکل کولی شي کوم خلک خپل ماحول چار دیواره کې نن ورزشونه کوي ټیک تا دا څه نه چې ټوله زندگی دی پاغي برباد کا نه مونسته نه روجسته نه دین شته نه اسلام شته او دغه لوبه ټوک دي ټول مخلوق نن په دې غم اخته دي ټول مخلوق په لوبه او په ټوکو اس فایده په مرتبه نه ده دا ورزش دي ته چې سار نه ماڅوته نه پورې لګي او مونځ هم پرې دی او ډوډۍ هم پرې دی او ټس او ټس دی جوړ خو ورزش نه شو دا خو تا مقصد وګرځو ورزش خو یو ورزشي وي د خپل بدن د صحت ته ښه کولو لپاره سړی لږ سات کوي خو تا مقصد وګرځو لوبه ټوکله خدای پیدا کړې تا نه به قیامت پرت خدای تپوس کوي دا چې ګیم دې ولې نه ګټه کپ چې د بل ملک نه ولې نه راوړه د ملک نوم دې په دې کرکټ ولې نه اوچته تا نه به خدای تپوس کوي مونږ دې ولې نه کوو عبادت دې ولې نه کوو زما تابعداري دې ولې نه کوله او د محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پچان شخصیت میں درو لے گا اگر سر دی مین او تابیداری ولی نکلی لا تا پوست پیدا نکلی بس من خونا نا بس جن تیر کنا مارو دا دنیا دا جن دا یو عرضی جن دے مقصد خیرت دے دا سے مثال دے لکا سلے لاور تا دی پا گاڑی کی نو مقصد لاور دے التے دا کپڑی دکان دے کپڑی لروان دے مثلا یا التے بل سے کارخانہ دا غیل روان دے او دے پا بس کی زی نو مقصد سا بس ندے مقصد سا لاور تا تلن او دا سړی پاډه کې ولاړ دی او کله یو بس تخیږي دا خو مې نه دی خوښ کله بل تخیږي دا خو مې نه دی خوښ کله بل تخیږي لکه په سولې دا بس اخیستې دی او دا ما په 20,000 روپۍ دا مې نه دی خوښ بل تخی هلکه ته د بس سودا کې که ته پکې سفر کې
تاتي تپوسو كدا سكي ويدا لاورتا دم نو لاورتا چيزي نو پا دا بسونو تپوس نا نا كنا دف قمقل سره دوم راو قولا چه لك بس لك پا صحت روغي جي پاسانا دي ورسي سيتي لك پوستي مزيداري جي پاسانا دي ورسي بس دو نوكا نور دانا چه دا بس تا مقصد خونه دي چه تا بس پسي لگه دي مقصد خو دي لاور دي لاور بدي پزي پاتش دق رنگ دا دنیا دا جن دي دون جن پا کی تیر کا چه لك دا بس خشتا سيتي و پاسانا دي ورسي چه دا جن دي لك خول تیر شه و خیرت دي پاسانا ورسي دا من مقصدو کرده بس خو پردیشه دي اخو زمانه دي اغل خو ذکر ای ورکم اخو پردیشه دي لاور که بطی کشم خیر اخلاص دق رنگ دا دنیا دا جن دي بل پی سورلیو کلاتی کشو خیرت تلا ز پیرالم زب په سوړیو کمبل او بزم کوشم پاتې دي د دنیا جون د دنیا دا مال دا سامان دا زمکه دا جیداد دا کارخانه دا دولت دا زما نه دي د دې مثال د بس د سټه مخکې په زمونږ مشران ناستو سوړلی پیوکلا هغه تلار مونږ ته پاتې شو مونږ په سوړلی کو مونږ نه پاتې شي بلتا نو مونږ د سوړلی غ پر دې بس هغه پسې نختی یو بس اخرت پاتې دي اما شوم دونو خيارو کاکا جی مونگ اللہ بس پیدا کریو مونگ عبادت لپیدا کریو بیاو تا کاکا سوئی وی خب چی دارا تو آیا جاڑی والی دمرو خيار ما شوم جاڑی والی پلار والی مور والی پیسی دا سر نشتا نکاکا جی بیا والی جاڑی وی اسی پڑکی پا سوچ کی پریوتم چی دا قیامت روز دوڑی را سخت داگی که بسکون دی باند جاڑا بچه دا مطلب څه مطلب بابا و سره کیناست مولانا صاحب و سره کیناست چې لک خدای عبرت یو ماشوم دی خدای عبرت یو نمونه نه څه قیامت څه معنی څه چل دی قیامت په ورځ به ټول مخلوق راشي نو آدم علیه السلام ته به سپارش شروع ابوی نشم کولی ګوره څومره لوی پیغمبر ابوالبشر بیا به نوح علیه السلام ته راشي هغه ته به سپارشونه شروع کړي ابوی نشم کولی بیا ابراهیم علیه السلام ته به راشي سپارشونه به شروع کړي ابوی نشم کولی بیا موسی علیہ السلام تا ابو نشم کولے بیا عیسی علیہ السلام تا ابو نشم کولے بیا نبی علیہ السلام مراش دومره سخت ترواز دومره سخت ترواز دکا کاجی چې د قیامت په دغه ورځ به هر سړی د خپل خزینه ضرور نه د پلار نه د مور نه بچونه تختی دومره سخت ترواز دکا کاجی چې مشرانو نه موریدلې دي چې نور برانې دي شي هر سړی به په خولو کې ډوبی ډوب په دې جاړم کاکا جی چې د قیامت پر ورځ به خدای له څه جواب ورکوم دا مولانا صاحب ورته وایي دا نیک سړی وایي مړه دا خو ستا نه خبره ته ولې یارې ولې زه د خدای بنده نه یم وایي نه د خدای بنده یې خو ته نابالغ یې پتا د خدای بار نشته د قیامت پر ورځ ته جنتی یې چې بالغ شي دا سوچونه بیا کوه اوس خو که ته مړ شوې پته یې سم نشته ته ماشوم یې ماشوم ورته څه وایي وایي کاکا جی دوه خبرې لکن دام را تا پترا چه زم ماشوم ایم زم مکلف نیم ما خدای و بخی لیکن کاکا جی خدای دیر مستغنی بادشاہ دی داغو پچاس ہو دا خدای پچاس کالا چه تا پا غصہ شو پا قهر شو رحم کو دیر دیخو غصہ ایم دیر دا او اعلانیو که چه دا ماشومانم وروا چه بے دو زختا بیا بس کی گی اوی کاکا جی زم مور چه روڑے پا خیز و تناسی متا گورم نو دا غټ خشاک چې په نغری کې کیدی نو دا پوټین توتن کې وسره کیدی نری خشاک نو په هغه توتن کو دا غټ په خشاک اورلی غرغنڈال یو په بزیږي نو اصله کې دا توتن کو او دا نری خشاک د پاره مون پکې وردن نه نگی دومره خيار هغه ماشوم دومره وې او دومره خيار دا ماشوم به هر کې دا خو دا هغه ماشوم خو خيار توپ دی دا خو دا هغه په زړه د خدای یو یره ده خدای دې کې چې زمونږ بچی ټولم داسې شي یدا ماشوم پړه کې د خدای او د قیامت دروازه د ایر رااله کې د لوی شول دنه وي لوی صلی خدای پاک جوړای لیکن زمارونو اصل بنیادی سید دل ترالم چې دا ماشوم دونو خيارو چې آداب یې ذکر دي مشر وته وي السلام علیکم او ته سوي وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نن زمو ماشومان پدې پويږي یا سم نه پويږي نه ماشوم د سلام په آداب پويږي سکول نه چراشي بس تا خو غورځي دا نه وي چې مور سلام علیکم دانه وی چه بابا سلام علیکم دانه وی چه کاکا سلام علیکم حالانکه مسئله ده دین داده چه کور ترانه نوزی نو پوچه تواد بوه السلام علیکم و رحمت الله او سلام دمره ده عزت لفظ ده زمارونو دمره ده برکت چه ده قیامت پروز جنت تا ده خدای ممتاز و داخل کی نو جنت تا چه مسلمانان داخل شی نو پا جنتیانو با اللالون بی سلامتی سلام قولا من رب الرحیم
نو به به سلام وتی او دیمه د تو یما چې سنگ مجلس کې خلک کینی دغه د جنت په منظر کې بسی هغه کې به مسلمانان را یو ځای کیږي د الله سره به ملاقات کیږي نو چې مسلمانان را یو ځای شي او الله سره ملاقات کیږي د جنت په میدان کې نو چې الله سنگ نو به تجلی کی نو الله به आवाज ورکړي سلام قولا من رب الرحیم سلام معنا سو السلام علیکم الله په خپل سلام وچی او په جنت یعنی او بل سلام ملاویږي ناغیب هم دا لفظ یو بل توی السلام علیکم نمره دی ځل لفظ دی چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د نبی علیہ السلام مشر بیبی ده یو ځل د حضور پاک داسې را روانه نو جبریل علیہ السلام راغی نو جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام ته وایي د الله رسوله خدیجه را روانه ده څه سامان واسره دی تعالی راځي او هغې ته د الله د طرف نه سلام نبی علیہ السلام بی بی خدیجه توی چې جبرئیل سراغ او د الله سلام یې در کړو او بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها هغې ته م یو ځل نبی علیہ السلام وایي چې عائشه جبرئیل در باندې سلام وایي دومره لویه تحفه ده او د ټولو نه غټه تحفه ده ته وویل د ټولو نه غټه تحفه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله معراج ته لاړ نو الله لا چې څوک د چا ملاقات لري خو څه تحفه به ولیکل بې تحفې خو څوک نه دي نو خدای له بس وړی نو ولا میوه ولې چې د امونو کرېټ ولې یو نو د سیوانو په کرېټ د خدای په میوه ساغه سره خو ارڅه خدای الله دی نو ولا جوړه جامې ولې چې دا په تحفه کې منل راوړل د ارڅه خدای پروردګار دی رب العالمین دی نو الله ته تپوس کوي څه تحفه دی راوړل نبی علیه السلام له خدای ډېره لویه پوهه ورکړې وه وی الله داسې تحفه مې در راوړل چې تا سره نشته څه شی دی هغه التحیات لله والصلوات والطیبات الله د خولې عجزي چه په خوله ویم چې زه عجز یم او کمزور یم او د زړه د بدن او د مال عجزي عبادتونه عبادت عجزی ته ویل کیږي د خوله د بدن د مال عبادت د خوله د بدن د مال عجزي الله مې دله راوړې په تحفه کې زه په خوله بم ځان تا ته عاجز حسابم تا به لوی حسابم په بدن بم زه سر په ځمکه ږدم او رکو کې به درته ټیټېږم پروردګاره دا عاجزي به کوم تر تا به لوی ګڼم تا له ټیټېدل او سر لګول مناسب لري ما له مناسب دي او په خولې مې ویم سبحان الله الحمد لله خدای الله اکبر او زه ډېر کمزور یم او معلوم چې ته حکم کې ستا په لار کې به ورکوم دا عاجزي مې دله راوړي دي ستا دربار کې دا نشته نو رب العالمین ورته څه فرمایي ګور اوس الله ولا تطوفه ورکی ټیک دغه منځونو توفه امر کړی دا او نورې توفه امر کړی دي خو دا ټول نلومبه توفه صدا السلام علیکا ایها النبی ورحمت الله وبرکاته دا سلام علیکم توفه ولا ورکا انداز اولګه وکړه دا سلام سمره له اهمیت رب ذب ذل جلال کې نبی علیہ السلام نلومبه توفه کړی د ملاقات وتسوی السلام علیکا ايها النبي ورحمه الله وبركاته نو حضور پاک تا ګورو د امت بینې تا ګورا السلام علینا علماء لیکي عباد الله الصالحين خاص ذکر کړو علینا کې ګناګار امت په ما او زما په ګناګار امت تم سلامي او چې کستانې کان بندگان دي که فرشتي دي او که مسلمانان نیکان دي تاسو دې سلامي قبول دې ما تاسو سلام دومره لوي شه مونږ په نه پويګو نو سلام مونږ نه چو ګډ مارننګ ګډ ایوننګ عربی الفاظ استعمالو عربی باندې موږ شرمې سلام علیکم سلام علیکم سلام خو مرګ ته وي السلام الموت سلام علیکم ته دې مړ شي تا خو دې ته خیره وکړه او پښتانه ته وایي هغه دا غږ دی نه اواز کوي ښه چارې چار سلورو ته وایي چار سو ته وایي سلورو ته چې ښه په سلور بولي شي دا خو دې ته خیره وکړه سلام خو دې پیوانه کړه د پیغمبر مبارک تابعداری کوي خو په ډکه خوله وایي السلام علیکم څنګه بوای لګیا زه کې څنګه بوای السلام علیکم خدرون وای مشرم قسم په خدای په سنت او صحابه نه شرمې دل مې په شرمې یو صحابي لاړ او په بصره کې گورنر شو بصره ته لاړ او ډوړې خوړه نوړې ته پزما کپړې وتا چې نوړې ته پزما کپړې وتا نوړې روچه تکړه او چې کم خاورې او پورین خطي وي د زما کې نه هغه ته وګورځول او باقي خولې تکړه هغه خپل سیکرټری وتا وي چې کوم سره ناتو وي سیب دا کار بیا ومه خلک به وایي چې دا دومره حیرتناک دی ډوډۍ په ځمکه پرېوته خلک ګند ته غورځوي دا داسې چلو کوو ځمکې نه دی نوړی را اوچته کړه در نه پرېوته او ګند ته وغورځو باقي دې وخوړه وایي به چې دومره ډوډۍ پسې د بېسړیتوب به دې په سړیتوب نه پوهېږي دا خلک به پورې خندا کوي وایي به چې دومره حیرتناک دی ډوډۍ دومره خوښه ده یو نوړی وسه چلو شو او ته څه وایي خلک به د پورې خاندي او وایي په قلار کې نه د خپل پیغمبر سنت د خلکو د خندا دپاره نه شي پرېښودی
ما ته نبی علیہ السلام مبارک دقه فرمایلی دی چې وړای دنه پری وتا چې کم خوري موري دی غته لری کو باقی خوري تا واجو ډوډۍ ولې ځای او دقه ما خپل الحمدلله کړی دی پډېرو مجلسونو کې ګیر شوی ډېرو مجلسونو کې چې هغه کې د سنتو نه خلاف خوراک او ډوډۍ خوړل کېږي ما د سنتو خلاف نه ده خوړلی د سنتو مطابق مو سره خوړلی دی مې خپل کار بکې بالکل چې پروا نه ساتي د پیغمبر مبارک سنت د هر چا نه مخکې دی خلک د انګریز په سنت شرمي پتلون د انګریز سنت دی خصونه خلق په فخر ها یو خدادا چې یو سړی د ضرورت لپاره پتلول استعمالي خو ټیک څه خبره نشته لکه بعضی سیزونو کې حکومت لازم کړی چې خامخا باچه لیکن د ضرورت نه علاوه چې سړی استعمالي ولې د استعمالو څه چل شوی د کې د استعمالو خو انګریز داسې لباس اچي کنه تای خو انګریز چې ځای چوم کنه نو د انګریز په طریقه نه شرمېږي د پیغمبر په طریقه شرمېږي خو درونه واس سره بوای السلام علیکم ورحمت الله دا وایا ها کدا وته چې سړی مشي او په خیر رالی دا جیر لك النبي عليه السلام بمرحبا بي مرحبا اهلا وسهلا عربو سموي مرحبا اهلا وسهلا مرحبا بغموسا استنجد تكليف تربان دينشتا فراخ زيت رالي اهلا وسهلا بغموسا شبلو لرالي فردو لنيرا غلي او نرم زي لرالي سخ زي لنيرا غلي باقي ده دقة سيواز والقوا نقصو كتدامو جي السلام عليكم وعليكم السلام فخير رالي سلمشي جوري روغي دا خیر دی دا هم د هغې عربۍ مفهوم دی په بله معنا سره دا ورسره ویلی شي خو سلام باچی کور ته چې ننوځي سلام اچوه په ښځه سلام اچوه ښځه په خاوند سلام اچوي په بچو سلام اچوه مخکې کېږه پ چې بچو ته چل وکړئ بچی سلام وانه چي دې ته زر خپه شي په ما زوی سلام وانه چوه داسې مه کوه سنت مه پرېږده ته پې سلام واچوه بچی السلام علیکم اباو شرمېږي بیا به در باندې مخکې سلام اچوي سنت دې ادا کړل خبره خلاصه شوه دو مسلمانان دي یو بل سره روانه ده نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای یا دو مسلمانانو خود درو دون زیات روانه مګونه ده درو دون زیات روانه به مسلمان یو بل سره نه ولی د جوړ ابتلا ده کې خو ده چې څوک پر مخ کې شو دا په دوالو کې بهترین دي زمارو یو خبره خو سلام شو للمسلم علی المسلم ست حقوق د مسلمان په مسلمان شپک حقونه دي یو حق دا اذا لقیت یسلم علیه اذا لقیت او کتاب الایمان کې امام بخاری رحمت الله علیه راوړی دی د ایمان په نحو کې او د امور الایمان کې یو دا شعر راوړی دی چې السلام علی من عرفت او چې څوک پیژنې او کنه پیژنې سلام پیچو بالکل اچو په کافر سلام به څنګه اچي په کافر سلام نو هغه کې السلام علی من اتبع الهدى خیر دې که ته مجبورې ضرورت ته دی نو السلام علیکم هم وتبیل شي وړه کې بدا راولې وړه کې بدا راولې چې خدای دې د کفر نه سلامتیا نصیب کا الله اذا كفرنا سالم کا دعا وتو کہ خدای پاکی مسلمان کی دا ورته وای کافر تا او کاغذ در باندې سلام واچو صرف وعلیکم باوی بل بس نبی بی عائشہ صدیقہ فرمائی و یہودیان برال یو یہودی راغ په نبی علیہ السلام سلام اچو نو خیره وکلا و السلام علیکم السلام علیک سم مرته و نو بی عائشہ لا غصه ورلا بی بل السلام علیک بی پتا دل او دا خدای لعنت دې در باندې دا خدای غضب دې در باندې نبی علیہ السلام تو عائشه یو شقی نرمی کوا دا سکه وی تاو نری دل الله رسول هغه ته تسوې هغه ته خیره نو کته السلام علیک نبی علیہ السلام ما ورته ویل چې وعلیک نو داغه خیره زما ده پاره خدای نه قبلی او زما غل هغه ده پاره خدای قبلی نو که کافر در باندې سلام واچو بس صرف وعلیک لفظ وای دیم ټکی ورته مو وای دا کافر ده سلام جواب او چې کورته نه نو دی پردی کورتا نو بیا به السلام علیکم سره یو بل ټکی وای السلام علیکم ادخل پختو کې سبوي السلام علیکم در داخل شم اجازت شتا بیا وایا که جواب در نه کو السلام علیکم در نه نوزم بیا وایا السلام علیکم اجازت شتا سلام چوا دا نه چې ګری لومبي اجازت ته اجازت شتا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ناستو حضرت ابو موسی اشعری رضی الله عنه راغی وی السلام علیکم ادخل سیب اجازت شتا السلام علیکم اگر خبر او نه ریده پورا په کار کې مصروف وي د دوباره وي السلام علیکم ادخل در نه وزم صاحب سلام اجازه شته سلام یې واچو هغه بیا توجه بل خواو دریم دلی مو وي بس چې دریم دلی ابو موسی شری تر روان عمر صاحب کنه تاسو کو یا ابو موسی आवाज مې ونه لري وي صاحب درې ځله سلام واچو درې ځله اجازه تو غوښته او تاسو غږ نه کوه پاتلا ورشه راي ولې کسان ورپسې لاله راي وسته چې راي وسته وی ته ولې واپس شوې وی ما د نبی علیه السلام نه اورېدلې چې درې ځله اجازت وغواړه او درې ځله سلام واچوه که اجازت یې درکړه خو ور ننوځه که نه واپس راځه عمر صاحب ورسره لږه خوش طبیعتي کوله وی ګوا به را دې خبرې راوړېږني پرېږدم دې نه هسې ورسره ګپ لګاو
نو ابو سعید خدری دان سره گوارا وسته وی د نبی علیہ السلام نه دا حدیث ما او د دوالو په شریک اوریدل نو که څوک د اجازه درنه کې بعد خلک اجازه ورنه کې خپه شي نه کیدی شي هغه پم کور کې نه کیدی شي په ډیر مضبوط کار کې مصروفی اهم کار کې مصروفی نه جوړه بای نو کې اجازه درې دلو غواړو سلام او سره واچوا که ملو شو ورنه نو ځکه نه مخه پکېګه واپس راځي دا خو د سلام طریقو د سلام آداب او د خط په ذریعه سلام لیږل شي آن دا لاس و سر اوچتو لشی کنا نو علماء کرام لکی چه اسی بلاس نو چتے چه آواز رسی لاس مو چتا السلام علیکم ورحمت اللہ او یو علیکم السلام او کسلی لرے دے او ستا آواز نوری نو بیا لاس اوچت کا السلام علیکم تا دی لاس اوچتو لو دا فیده دا چه ما گوری سلام واچو ابا موی چه وعلیکم السلام دا پا دی لاس دق اشاره دا چه دا ما دا سلام جواب را کوا ما سلام چوله دی او که سلام دی پا خلیو نوی و تش لاسو نیو بلتو چه تی دا پا شریعت کی نشته دا بیا گنا تش لاسو نو چه تی پا بعد کسانو بگوری سلام ناچه یه سوکو دست ما تی پا آغا با سلام ناچه یه سوک بربندی و سلخانه که دی مثلا پا آغا با سلام ناچه یه سوک پا گناه که لگیا دی گناه که جواری که مثلا یا شراب سکی پا آغا با سلام ناچه چه کم سره دا قرآن شریف تلاوت کی پا آغا با سلام ناچه چې کوم سړی په مانځه ولاړ دی په هغه به سلام ناچې که تر اننه وتې اوسه ناست دی اوسه په مانځه ولاړ دی نو سلام واچوه خیر دی دا ناس خو به جواب درکړي که نه که درس شروع دی د دین په هغې به هم سلام ناچې درس ته به یې نه وباسې په اطمینان سره کښېنه په دې به سلامونه ناچې او زما وروڼو چې سلام دی واچو دا سنت دی سلام جواب یې فرض دی فحیو باحسن منها وردوها او که په مجلس چا سلام واچو پکار دي چې ټول مسلمانانو چې وعلیکم السلام او که ټولو اونه ویو یو قسم چې وعلیکم السلام غاړه د ټولو خلاصه ده یو هم چې پکې وي او پکار دي سنت چې ټولو وایي چې وعلیکم السلام دا یو حق دویم حق څه دی نبی علیه السلام فرمایي ویشمته اذا عطسا چې یو مسلمان پرنجه وکړي انټوشي وکړي نو ته به د هغه دپاره یرحمک الله وی دا دویم حق د مسلمان هغه به څه وایي الحمد لله او د دین مسله دا ده که هغه الحمد لله وایي ته بهله یرحمک الله وی او که هغه الحمد لله نه ویلي بیا ورته مه وایه مه دخله یې حمد نه ادا کړي زه ما څه کاري چې دعا ورته کوم دا هغه الحمد لله ولې وایي الحمد لله څه د پاره وایي نو ګوره الحمد لله کې ډېرې فایدې یو خدا ده چې دا انټوشي وکړي نو دا د هوا او ګیس او دا رطوبات بند وي نو دوی وایي الحمد لله چې دا هوا بار راووته که دا بنده پاته شوې وي خو ماته به لوی نقصان یا دا نزلی لنه پا دی سر که بنده دا نو دیوی الحمدلله که دا نزله با رووتا که دا نوی رو تخولی نقصان دا او یا دریم خبر سلا که سالی دا انتوشی کل کنه دا شکل بدل شی سرگی یو شانتی شی پوزه بل شانتی او دا خولی که دا انتوشی والا شکل تاری پا اینا که و قتل قسم ده چه خدا بم در نیاری انتوشی وقتی دا سالی بخروان شی کنه چی اوهو دا مخنه سمچین دخ جولش خله بل شان شي سترګې بل شان شي مخ بل شان شي او داسې شي چې خله دا سترګې بل شان شي یو لوی مصیبت جوړ شي یو لوی مصیبت نو چې دی وایي الحمدلله خدای چې شکل دې راله واپس سم کړو ګنې که دا انټوشي وخت کې مې کوم شکل او دا دې راله سم نه کړو په دغه حال دې راله پرېښودو خو خلکو به ویي چې لکه د کوه قاب پیرې راغېم بیا به څه کې بیا به ترې ښځه او بچي بیرېږي دا شکل سم کړو خدایه تا ماله الحمدلله او دا بل دی وته وایي یرحمک الله که څه بیماري درکي وي نو خدای در باندې رحم دا به وایي سنت په دې هم خدای یو سړی جنت ته لېږلی یو لوی عالم چا په خوب کښې ولیدل وایي الله در سره څه وکړل وایي په یو پوټي نشي یو بخل یو عالم یو سړی ولیدل عالم ورته وایي خدای در سره څه وکړل وایي په یو پوټي نشي یو بخل وایي څنګه وایي الله راته وایي چې ګورې ګناهونه خو دې ډېر کړي دي یو سنت دی یو موقع کې ډېر خشته طریقې سره جمع دې کړی دی په هغې دې بخم الله څه سنت ما نه لایق وی یو ځای کې یو بحري کشتی و دا بحري کشتی په دریاب کې لږه لرې ولاړه دا غاړې ته نږدې نه شي راتلې هغې کې لاندې ویښ کې جورې نو غاړه کې خو خوره خټه ځمکه یي هلته نه شي راتلې نو بحري کشتی لرې ولاړئ نو په دې وړو لانچونو کې دا سامان ورته رسی او یا د ماشین په ذریعه ورته سامان ورخېږئ نو بحري کشتی لرې او بحري جد ولاړو او یو سړي انټوشي کوو کالکیانې بعد سر راوېسته وي انټوشي وکړو په زور یې وی الحمدلله ما وی یرحمک الله ویم خو راشه ورته یې وررسوم یو لانچ مې په کرۍ ونیوه چې ما دې کشتۍ پورې ورسوم دې بحري جس پورې کرۍ مې ورکړه هغه ور ورسولم ور وختم چې کوم سړی په سیټ ناست وله کله انټوشي تا وکړو او ما وکړه څه چل دی وی ما ورته چې یرحمک الله
واپس تلالو اوس په شریعت کې دا نشته چې طاقت خپل آواز ورساو لیکن هغه یو بهتر طریقې سره هغه يرحمك الله دا هغه وخت ورساو وی الله وی چې زما د پیغمبر سنت په خپل طریقه جمع دي کړی په دې مې وخلي د جنت ته د حضور پاک د سنت په اتباع الله دې عزت خوشاله وي ولی ځکه الله قرآن شریف په خپل اعلان کوي اطیعوا الله واطیعوا الرسول ولكم في رسول الله اسوه حسنه زمو د پیغمبر تابعداري وکړي استاسو لپاره یو خشته خپل نمونه نو دویم داری چه یو شمیتوه ازا عطسا چه اغان توشیو کی نو تو بطه یرحمو کلو دریم شدی دریم حق دا مسلمان دریم حق دا مسلمان داری چه وینسحوه ازا غابا چه چه تا پس سفر تلی کنا نو تا دا غدا مال و دا خد و دا بچو خیال سات نو نا خدای دیگه چه دی بکلو زی چه پکور داکا ورو غرو دا دکان بکل بندی سودالا بخار تا زی چې ولا څنګه ماته کوم مال دی اوس دا د مسلمان خاصیت چې دې نه دا غونډي دی دا مسلمان سودا له لاله په خبره ته دکانې بند کړه چاته وایې مچ راشه سړی نشته ورده په او یا دې د کور نه بار ووت نو خدایره د خدای خیال اوس اے د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې دغه مبارک عادت ټول ورځ به د دغه کونډو روندو یا چې خاوند مې په سفر تللی و تجارتي سفرونو کښې یو میاشت بارو نو پیغمبر علیه السلام به ته خورې څه تکلیف تې ما ته وایه څه ضرورت دي بازار نه دله راوړم ساجت تې دی چې دله راوړم څارو ګیا دي نشته چې دله راوړم اوبه دي نشته چې دله راوړم دې ته ویلې کېږي د هغه د ښځې حیا وساته د هغه د بچو حیا وساته د هغه د مال خیر خواهي وکړه دا د مسلمان درېم حق شو دا نه چې ګنې هغه لاړ او بس نشته نو راشه مال یې مباح دی او راشه ښځه یې مباح ده او چې دسه کوم کوم به نه خیر به رسی دی مسلمان ته د ده ښځې ته د ده مال ته د ده بچو ته اذا هغه به چې دی کله غایب شي درې شو څلورم نمبر څه دی ویعوده اذا مرضا چې کله دی بیمار شو تپوس یې کوه بیمار کرسي یې وکړه مونږ څه وایو هلکه زما تپوس ته راغلی و که نه نو راغلی خپل کار به کوي زه یې ولې تپوس کړو دی د خدای بنده د عبادت نه دل بدل جوړ کړو عبادت نه دل بدل ولې جوړی تا پوست را غلی دو کنا دا اللہ دا پارا ورزا یادو ساتا پہ ابن ماجہ کے حدیث پہ مستد احمد کی مشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ شریف کی مشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کم مسلمان دب المسلمان کور کی زنانا بھئی دیبا غریب تنسی نو ڈڑا موان نو یو دا مریض تا پوست شو او بل حق دا مسلمان سشو بل حق دا ویجیب دعوته اذا دعاہو چی دعوت تا دیو بلین دعوت قبول کر دعوت دل در کی ست نگواری ست خل... لازمون ست خلق اسے بے سکی یو سلی در دریاب نپوری غالو یہ بل در دوڑے را لے دوڑے چوالا را لے زمیدار بابا ابل لیواز ورکا وی دوڑے خوری مطلب بیداو چی پول خوشتا دینا دیو پسر ہے لا سی خوب خوشا لیشی وی دوڑے خوری اگر دنر بچی سر توپو توپی و پاڑ ساو شناز در دریاب تیراو غرزو او پی در پاس که ناست چه که نازی غاله را غیده ویش خدای ما خواست توقی و کده خب کتی روڑه زمان بکیگو کرا دی پلار بکیگ کرا پوری وطا وطا وی کم زی که نما وی پدا خلک که نما پدا زی که نما تا تا ما سب کن نو اندازی تا گورا کاسی ستی در تاو کرا دی اللہ دی خوش آلی وی خدای را سر خوک مهربانی اللہ دی خوک بس او کنا پی پویش وی که دا مال دعوت را کئی نو قبول کا خو کتا تا پتا وچی سل پیسا در آم خور دی بیا بنا قبل البت فقها لیکی کدی یو سړی دوه قسمه آمدن دی یو د حرامو دی او بل د حلالو دی دوه قسمه دی نو هم ځان ساته خو که درته پریشانی جوړ ده رشته دار دی دی ګاونډي دی دی دوست دی خفه کېږي نو بیا څه چلو کوه فتنه جوړېږي نو بیا لاړ شه ته پې ګمان وکړه چې آمدن یې د حلالو هم څه د هغې نه بې کړي او که هغه د حرامو نه کړی پیشه خدای پیشه مې او که سو فیصد حرامو نو بیا ځان ساته ځان ساتلو طریقې شته په هغه روژه ونیسه روژه مې خیر وخلاص خبره ختمه شوه بل څه بانه وته وکړه توریه غوندې چې دروغ هم رانه شي نو که دعوت دل در کی دعوت قبول کا ہاں که پی مالی دا حلالو دی و دا دعوت پا دے که دمتوب کی گی دا دعوت پا دے که دا گناہ اسباب دی نو بیا پاغی مکلف نو بیا موردہ او بل اخیری حق سری دا مسلمان اخیری حق پینزه می جوڑ برابر کل سلام یو شو او دویم دا پرنجی دا انتوشی جواب او دریم چی غیبی نو خیر پاہی بے که او سلورم بے دعوت قبلے او پینزم چی بیمار شی تپوس پیکے او شپگم حق ایسا دیتا پر شپگم حق دا
چه ویشهد جنازته اذا ماتا یا یصلی علیه اذا ماتا دو حدیث دی چکل دی وفات شو جنازه لولا داشو اے دینم من رواد جول کرد لکا زما جنازه لندر آغلی دا پلار دولا نظم زما ضرور جنازه لندر آغلی دولا نظم دا عبادت تیو کدا بدل ادل بدل نخو عبادت جنازه خودر بے ثواب لری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی چا دیو مسلمان جنازه اکلا دلو اللہ یو قیرات ثواب ورگی چی واپس شو صرف جنازه اکلا او کچا جنازه اکلا و دفن پوری صاحب ایسار شو دلو اللہ دو قیرات ثواب ورگی او قیرات سمرا دی دو حد دا غر امرا دو حد غر سدرینیم سلور کلومیٹر اکلیر بے غر دی دیر اگد غر دیں دمرا ثواب پتش جنازه ملاوی او که دفن پوری سارے گی نو دو قیرات ثواب گی لم جنازه نن دادل بدا قسم دے کہ خدا دے پارا سوک جنازه کم خلق دے خدا دے پارا کے دا گوری دا حقیقت دا خلق جنازو پچھ طول عمر گردیم ما زیگر وقتی مندکی جنازه دے دا من زحمیت خدا جنازه نزیاد کرد مسبخین مندکی جنازه وکی دا غد انیق قورت دی جنازه دے دل تکیو کلا پدو بجیو یونی با بجیو مندی مندکی او نیق جنازه دے دی او دیر خلق دا سی دی دیر خلق دا سی دی چه اوی جنازه للار سو جنازه نکی یادو ساتا چه کم خلق دا جنازه پا وقت کی پا میدان دا جنازه کی حاضر دی پاگی فرض دا خامخا بے کئی از شیخ صاحب رحمه اللہ فرمائی لر وی چه زمان یو کابل طالبو وی اغما تبی چه ستاسو پا دی کلی کے پا دی وطن کی چه جنازه نو باز خلق اخوا ولاری پوزی تی رومان لیمولو جنازه نکی ما تا دادا سخکاری لکه زمان پا افغانستان کی سکان ویندوان تک افغانستان کی سکان و اندوان زیاد تھی نو ال تک چی جنازی دا سکان و اندوان دیو طرف تنا ولی آرگی جنازہ نکی ہم مسلمانان پا افغانستان کی جنازہ کی دے پورا رواج دے خو سکان و اندوان ال تریر دنو آگی غالا کی ولی آرگی خلکو تپتی چی دا سکان و اندوان دی جنازہ نکی مستاس و پاکستان کی چی دا کم غالو تا ولی آرگی پوزی تے رومال نیولی کنا دا ما در افغانستان اگر سکان و اندوان سکاری ادکا زیست لے چی جنازہ نکی او دستی نشتا او دستو کا کنا جامد پلیتا دا نو خد ایسا جب پاکا کرتن سلا دے جنازے دے او خلق پا دے ام خوش آلے مولا غریب والا جنازو کی مسلم پیو کی داغا پا غیر نا خوش آلے گی او اگر آشیا سی پوزی تا رومال نیولی او غالا کی ولاری او داغا سیبا نا پلان کے میں جنازے لرا غلے دے دا چا دا لوقا دا سو دا کم غریب چا دا قبر ہو کنے دا سو دا چا چا دا کٹ دا پلات مقبرے تا یوڑو دا سو کو دا چا دری وزی سر پا گوان کے خدمتو کو او بید لمیل منو تواچو دا سو داغی قدر نیست خوب پلان کی راگی ولی اگر غریب دی غریبانان سر موٹر نیست و موٹر کی راگی زمان دا سوٹ تا چی بس زمان جنازه کی دیر موٹر ایوی سالک دک را او زمان ملی دیر زیاد خلق را لیل پر از من بنا کئی زکاة بنا ور کئی حج با پی فرز اغیل بنا دی روجو کی با کمزوری کئی او پا جنازو پسی بگلی ثواب گتم دا ثواب نده دا غادل بدل دا پار خلق روان ما لراغي وما لرا نغي ده ما قبر كنور دي ذك كنوم ده ما قبر لن ده غي ذنك كنوم قبر كنور قلت له أجر وليد الثواب لري لا سوچو نمكا كده وليد الكي ده مسلمان جنازة ده يه لارشا او كنينو سوك دي جيلا نكا انسان ده بعضي وقت بيماري بعضي وقت عذر بيخشي يوني بلك بل در بل رورغي كي بل شريك شي بل ني بل كي با ده نمكي و بل كي شريك شي ده غريب قبر كي كنستو كي نو نو ده بل رورغي بيدا لكنستي سبابا خدا دي نكي بل بيخشي بل كي بل يو كنه ده سخبره او کٹوڑل یتبعو کٹوڑل ہم تثابتی گی کٹلو گوار کا خو نمبر پا نمبر با گوار کے یو دی ور کی بیادی بل ور کی بعد فقہ سلوی قدم ہم یاد لس یو خفا لس بلا لس بلا لس بلا وصل قدمونو باندے والا لانے کی اتر پری خود یو سلیمات موری سب دادا کٹ دولو مسلی مکو میں ولی بس وی تمیو چی مکو میں لکا ولی ما دم کی را کیسے نا ناوی دم کی نظر کم خیوزل پلارا روانو ما جنازہ وا سام سلام میں ورے دلیو نو موٹر میں ادھر میں چورے کہ جدا کٹ کو نہیں سمات مجھے کٹ لمی ہوگا وار کنو شیر درونو شیر درونو یا خدا اے پاکا یا رسو کرانی زدے کے دلنا خلق اٹھو سکلے کرے یا سروانی مہی جی خدا اے پاکا یا خیرے کے میواز کی جی پریزہ میں خدا تو گورے راشے یہ بیا خلق را دے لوگی رانے واقعی مہوے لکھا لکھو سر گورے دار تکے ویما چی ہوگا وار کنو گورے بیا بلدی ورشی دکا بعض انسان درونی دغه نه کنه او بعض سپکی نه سره چې بس تا وګکړه او بلته روستو چې دا بس خلاص شوم ته نمبر په نمبر به وګه والا ورکه یت تعب جنازه ته وي زماتا نو جنازه په سم لار شه جنازه مونږ مو کا قبر دفن کی سم واخلا دا مسلمان حقونه نو دا شپق حقونه دا یوازې دا شپق نه دی دا اهم حقونه دی
دیکھ عام خلق مبتلا دے دیکھ نبی علیہ السلام ذکر کو نور مسلمان تو مسلمان دے ذات حقوں نو دا حقوں تا جن وکل نو اللہ تا سر خروش نا قیامت پر او چہ دا ماده تنن کما خبر او کلا پدی من مسلمانان عمل کو رشتہ وے ما شرک بس سمرا سکون راشی سمرا اطمینان براشی سمرا رو ولی بقائم شی جگڑے ختم بغض ختم حسد ختم الا کدا ما تپوسے پرون کڑے زنم زما دا مال او دا خدی خیال ساتلی دی ولا پما دا اگا دینا پڈک خلص سلام چے پرنجو ہم جرات یرحمک اللہ وے او دا مریض تپوس میں کئی او دا ما جنازو لذی نو دی سر دا مسلمان مسلمان سر خط تعلقات جوڑے گی اتفاق جوڑے گی دکا خو نبی علیہ السلام لذی ذکر کرو اللہ تعالی دی منگل دا سنت و تابیداری نصیب کی پروردگار دی منگل دا دی حقوق و دا جمد کول و توفیق را کی اللہ دا مسلمان و اتفاق نصیب کی خدای منگل دا پریشانون و سر